شیطان سره مقابله خو په نره باندې کې او د ایمان په زور او په جذبه باندې کې او چې کله ته د ایمان زور د سره نو د شیطان چال او د شیطان مکر د به ډیر کمزور دی ستا په وخت کې خو په شرط دی چې کمزوري تا سره د ایمان زوري چې د ایمان زور د سره نو کنه نو د کمزوري شیطان هم ګوره تا به ګډوډ کړي بلکې شیطان ته کار آسان شوی دی شیطان ته کار په دې آسان شوی دی چې ډېر خلک داسې دي والعیاذ بالله په دې ګناهونو دومره عادت شوي دي چې د شیطان وسوسې ته هم ضرورت نشته په دې ګناهونو سره سړی عادت شي ګوره او ځکه حدیث کې دا راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي کله چې یو انسان ګناه وکړي نو په زړه کې تور ټکی ولګي یو نقطه ولګي بس که چېرته دا سړی توبه وباسي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي هغه نقطه څه شي هغه ختم شي زړه یې سپین شي او که دې توبه ونه باسي او په هغې پسې بله ګناه وکړي او په هغې پسې بله کوي او په هغې پسې بله کوي هغه تور داغ چې دی هغه په دې زړه باندې ډېرېږي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي داسې وخت راشي چې دا زړه تک تور شي نو چې تک تور شي نو غلط کار ورته ښه ښکاري او ښه کار ورته غلط ښکاري پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي دا زړه الټه شي کله انسان د ګناهونو سره دومره عادت شي چې بغیر د شیطان د وسوسو نه ګناهونه کوي والعیاذ بالله مونځ یو سړی نه کوي عمر له مونځ نه کوي بس شیطان ته ضرورت هم نشي شیطان ښه دمه دی ځکه دې عادت شوی دی دې ګناه سره یو سړی عادت شوی دی د دروغو سره یو سړی عادت شوی دی د حرامو سره یو سړی عادت شوی دی د دوکو دړاکو سره یو سړی عادت شوی دی د فحش فلمونو سره بعض خلک هغه دي چې د هغه وخته پورې له خوب نه ورځي چې څو پورې په موبایل کې فحش تصویران نه کتلي یا فحش فلمونه نه کتلي والعیاذ بالله دا د بیماري جوړه شوې ده اوس کې شیطان دته وسوسه هم نه چې خدای په دې عادت شوی دی کله انسان په ګناهونو کې دې درجې ته ورسي الله زموږ په حال باندې رحم وکړي چې انسان د ګناهونو سره عادت شي شیطان ته ضرورت هم نه لري چې شیطان د ده په زړه کې وسوسې واچوي او د ده په سینه کې وسوسې واچوي من شر الوسواس الخناس الوسواس معنی څه ده وسوسه اچونکی الخناس څه معنی ده پټېدونکی عبدالله بن عباس رضی الله عنهما وی الشیطان جاثم على قلب ابن آدم فإذا سهى وغفل وسوسه الشیطان نه عبدالله بن عباس وی رضی الله عنهما او عبدالله بن عباس د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه دی د تره زوی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم د لپاره دعا غوښتلې یا الله پوهې که په قرآن او هغه حدیث چې یو پیر دی د خپلې ترور میمونه رضی الله عنها کره شپه وکړه میمونه دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبي ده او د عبدالله بن عباس ترور ده یعنې د مور خورې ده نو ده کره شپه وکړه وړوکې وایي زه وړوکې ومه دا شپې دې دپاره وکړه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وویني چې دی د شپې څنګه لمونځ کوي ګوره دا د هغوی هغه ماشومانان زمونږ سپین ږیرو ته دا پته نشتي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مانځه طریقه څه وه د خوب طریقه یې څه وه د عبادت طریقه یې څه وه تجارت یې څنګه و ناسته پاسته یې څنګه وه مجلس یې څنګه و میلمستیا یې څنګه وه زمونږ سپین ږیري ته پته نشتي او د هغوی ماشوم دې دپاره شپه نه ده کړې لکه څنګه چې زموږ ماشومانان د خپلوانو کره شپه کوي چې لوبې وکړي او وخت پاس کړي نه دې دپاره مې وایي شپه وکړې چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا عبادت وینمه نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو د غریبۍ ژوند او د هغه کوټې د بیبیانو دومره کوټې وه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به پکې سملاس نو د خپې به د بل دیوال ته رسېدې نو ځکه وایي چې کوټه ډېره تنګه وه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم او د هغه بیبي میمونه رضی الله عنها دا په اوږدو سملاستو او وایي زه د هغوی په خپو کې په پلنو سملاسته به دومره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کوټه وه نو وایي ما ځان اوده کړی و چې زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تهجد وینم دی څنګه تهجد کوي په دې کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم راپاڅېدو او قضای حاجت له لاړ چې قضای حاجت لاړ وایي زه راپاڅېدم ما وله اوبه تیارې کړې اوبه مې راوړې هغه مې کېښودې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم راشي او په دې باندې څه وکړي په دې باندې اودس وکړي وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې راغی وایي که تو راوکړي تو حیران شو چې دا اوبه ما د چا ایښودې دي بیبي نه معلومات وکړي نه ما نه دي ایښودې ماشوم خو ویده دی دا اوبه چا ایښودې دي هغه اوبه عبدالله بن عباس رضی الله عنهما وایي ما ایښودې
نو بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی هر چا چې یهودي دي خو یا الله په دین پوهه کوي هر چا چې یهودي دي خو یا الله په دین پوهه کوي الله سبحانه وتعالى عبد الله بن عباس رضی الله عنهما داسې پوهه کو په قرآن باندې چې هغه ته ویل کېږي ترجمان القرآن د قرآن په علم کې دریاب د قرآن په علم کې دریاب هغه وی شیطان د انسان د زړه راټینګ کړی او بالکل